زه د برسګي او د کوسګي چې څومره مرګري دي خاص کر زما علما استادان دي دا وی ډیره مننه او شکریا ادا کوم چې هغوی په دې ګرمۍ کې دومره انتظار وکړو موږ له دا د عزت مقرره کړه ستاسو ډیره مننه او مهرباني زه دوه خبرې کوم یو خبره د ایمان او د اسلام په حواله د دې پارټۍ کوم چې کوم موجوده حکمرانان دي او دویمه خبره زه د دې یو کال د دوی کارګردګي او د دې نه مخکې زموږ څه خدمت دي هغه استاد دواړه یو کوم تاسو ته ښه په غور سره سوچ وکئ لومړۍ خبره دا ده چې د ټولو نه اول د اوټ او ورڅ نه په دې کوم د علماو اختلاف دی چې دا اوټ څنګه شی دی او دا اول نه اول خبره دا ده چې موږ مسلمانان یو او موږ کلمه ویلې ده چې لا اله الا الله محمد رسول الله د دې کلمې نه لاندې موږ مادې څه خبرې دي هغه لازم دي چې د هغې به خیر ساتو په هغې کې دام راځي چې ته یو سړی مشر کې یا هغه ته مشر وې نو د هغه د اسلام او د ایمان باره کې به هم سوچ کې چې آیا دا سړی څنګه سړی دی د دې باره کې نو ټولو نه لاول به د دې خیر ساتي ځکه چې اخلت پکې نقصان نه شي تېله خو چې کله ته یو سړي له اوټ ورکې نو یو داسې سړي له به ورکې چې کم نس کم هغه فاسق فاجر نه وي او هغه په یو ګناه نه کوي دنیا کې خو له چې څه ونه کوي چې اخرت خو له ډمبرې نه کوي تاسو ته پته ده د عمران خان او د هغه د حکومت چې دی دا د یو مونږ د یو جنډې لاندې جوړ شوی دی دا د هغوی د یو پلان لاندې را روان دی او دا یقیني خبره ده او ثبوت سې ته زه ویم ور سړی په غوړه کولاو غوږونو واورئ او بیا خپل یې وګورئ که چېرته ثابت نه وو نو بیا ما ته ووایه هر کله چې یو مشر وزیر اعظم تقریر کوي نو هغه به د عامو اخلاقو خیال ساتي ته خو دا د اسلام باره کې وي بل چې کوم قوم ته خطاب کوي نو هغه خامخا یو ځل اورېدل شي او د هغې نه پس دې بعضې کټنګ کېږي او بیا یې نشر کوي تاسو ته پته ده چې عمران خان د خلق په ورځ ما دی خاتم النبیین ما دی درې ځلې وخېږي او د شرم نه مري نو مسکی شي نو یو خو د ختم نبوت د قادیانیت دپاره دا یو لویه مهرده ده چا او مطلب دی د دې دپاره کار کوي بیا وایي په خپله انټروی کې دا په انټروی کې دي بیا ته د قوم خطاب هم یم چې نن لس ورځې مخکې کړی دی په خپله انټروی کې وایي چې دا د قیدانان چې د کافر ګرځولې شوي دي 1973 کې د بټوسیا په وخت کې شیخ غلام الله خان چې زموږ د استاذانو استاد دی او مفتي محمود چې د پدرامان ملیسیا پلار دی د دوی په وخت کې چې دا کافر ګرځول شوي دي نو دا د ډېر هر څه د پازه دا وایي د یو څو انتخاب پسندو دا خوښه وه چې داسې کار دې وشي حالانکه د ټولو خلکو خوښه نه وه او زما په خیال مادي چې په دې ګستاخي رسول مادي چې کومه سزا میلاویږي که نه وایي دا ډېر زیاتی دی د دې د نظر ثاني وشي دا ډېر په تیزۍ کې شوی دی یو دا کوي چې د نبي علیه السلام د ختم نبوت په باره کې ټول دین ګډوډ کوي لګی دی دې نه وروسته منصوبه د جان پوچ کر درې میاشتې دوه میاشتې پس دا یو کار کوي داسې یو کار کوي چې خلک ګوري خو د اوسه پورې مطلب دا دی لګی دی دویمه بله ورځ یې د پچک په شپه قوم ته خطاب کو جیونیز پی ټي وي چې څومره چینلي دي ازادي دي او که مطلب دا دی سرکاري دي او که غیر سرکاري دي په دې هغه خطاب پروت دی څوک چې ډرامې کوي که نه نو هغه بې غیرته وي که څوک به دا وایي چې دا خبرې هغه نه دي کړي هغه دې هغه چینل له واړئ د هغه د پارټۍ کسان دې راواړئ د هغه د نظریې کسان دې راواړئ او خاص کر مسلمانانو د ایمان والا دې راواړئ او زه کوس برسګي کې ځکه ویم چې د ټولو نه زیات علما شپږ شلې اووه شلې علما خو صرف د پنجپیر دي دلته دې کې نه دي فارغ او دا نور خو به د دې نه هم دوه سوه وګوري دلته د ټولو نه زیاتې مدرسې او د هغه دي دا دې د ایمان په رڼا کې وګوري اوټ چر چاله ورکوئ زما هغې څه مقصد نه دی خو هغه په خپل خطاب کې وی وی چې په جنگ بدر کې 313 صحابه نکلي بارې ډر کې ماره نه نکلي وی ګوره ډر کې ماره نه نکلي دویم د جنگ اوحد باره کې وی چې کله اوحد کې صحابه په لوټ مار ما دي مصروف شونه دوی ته شکست وشو کارې ویلی لوټ مار لوټ مار لوټ مار بار بارې ویلی دي زه صرف د مسلمانانو نو د دې زساګي بر د مؤمنانو نه دا ته پوس کوم چې هغه جنگونه چې وی جنگونو کې نبی علیه السلام په خپل ایسا غیستې ده او بیا دا سلور خاص کر دی پایی جنگونه دی چې کافر راغلی دی جنگ خندق جنگ اوخد او جنگ بدر جنگ بدر دسی وشو چې یو لاره ما دی ابو سفیان قافله تیره ده
نبی علیہ السلام لاړی او د قافلې دراستنولو د پاره ورللی د کعبې مشرکانو سره د نبی علیہ السلام ټول زمکی ټول کورونه ټول سامانونه پاتې شوی او مدینه منورې ته ته هجرت کړو هغه ته هغه خپل ارڅه غستل چې تاسو ته زما حق دی کله چې جنگ بدر ته غوی را ورسیدل نو په سوفین ډیر خیر سره او هغه ابو جهل ته اطلاع وکړه چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام قافلې ته راوته د تراشد دیله او موږ لار بدل کړله جنگ بدر په میدان کې دغه جنگ وشو د غیر ممکنه جنگ وشو نه تیارې او نه څو حدیثه تنل ته یو بل زمیلاو شو نبی علیہ السلام صحابه ته ویلې چې ډیر کم یستي او که تاسو له دوه دغه دي په دې قافله وسم لکه وي خولاړه او که دلته جنگ کوي ستاسو خوښه ده خو هغوی ویل چې موږ دلته جنگ کوو جبرائیل علیه السلام موجود و کم صحابه چې یا کورونو کې یا باغونو کې یا مطلب یو ځای بل ځای تللي وو درک یې مارې نه وو هغوی ته خبر نو رسیدلی بدرین صحابه جنتین دی الله په به دغه را لګی یغی نو رسته چې څومره صحابه دي کاغه جنگ نه پاتې شو یا جنتین دی دا غوی بارکه الله درزا اعلان کړی دی دویم د جنگ احد میدان ما دروځي نه مخکې لیدلې او غیر مرګرو بلیدلې جنگ احد کې دویم جنگ زکه وشو چې جنگ بدر کې فیصله شوی و چې دریم دویم ځل به مرکه په جنگ احد کوو په احد په میدان کوو د احد میدان ته نبی علیه السلام هم راووتو سره د خپلو مرګرو او ابو سفیان او د هغه ډلم سره د خپلو مرګرو راووتله دلته په دې میدان باندې مرکه وشوه د کعبې مشرکانو نه ډالر راوړي وو دا هغه وخت نه درهمې راوړي وو نه دینار وو نه سره وو نه قجورو ګاډي راوستي وو نه اوښان نه ډک کړي وو صرف پورې او دا شی نه وو په هغه میدان کې جنګ وشو نبی علیه السلام یو غونډۍ وښودله چې دې نه مه راکوزېږئ صحابه پاس په لوړ وو هغوی چې وکتل چې جنګ فیصله شو کافر وویل شو نو هغوی دې له راکوشو چې دا ملګري م زخمیان دي دا به اوچت کړو دې نوې غاړې ته کړو که کوم شهیدان شوي چې دا اوچت کړو لوټ مار خو سوچ نه شي کولی د صحابه وو په ذهن کې چې هغوی د دې دپاره را چې لوټ مار دی او دویم کوونو مالې غنیمت دی ټولو نه پاک مال دا دی د ټولو نه بهترین په رزق کې د هغه د مالې غنیمت رزق دی هغه صحابه چې رال سره د حمزه رضی الله عنه هلته شهیدان پراته دي د هغوی خوشبو د هغوی د دوړو د هغه جنګ احد نه والله چې د هغې دغه راخیجي اثرات جنګ احد هغه میدان دی چې نبی علیه الصلوۃ والسلام د ټول کائنات بهترین انسان په ذات خود موجود جبرائیل علیه السلام د ټولو ملایکو بهترینه ملایکه هغه په ذات خود موجود د ټولې دنیا د پیغمبرانو نه پس د ټولو نه بهترینه ډله صحابه کرام موجود او هغه ډله چې د الله په حکم سورت انفال سورت توبه سورت محمد په دې ټولو کې د هغې نقشه د هغې مخکې کیدل وروسته کیدل وی وله غشي دا حدیث دا ټول هرڅه موجود دي خو دا ظالم په هغې بیم ګوته وچتوي چې دا لوټ درکې مارې نه یې نکلې او مطلب لوټ مار مادې مصروف شو په دې وجه د دغه سړي حمایت کول چې د هر چا کوي هغه سنویشنلین دي کم نس کم د هغوی کوپر او اسلام جدا جدا دي او د دوی کوپر او اسلام لا نه دی ښکاره شوی نو کم نس کم زه دا ویم د ایمان په رڼا کې چې هغه سړی چې مسلمان یو کلمې ویلي او دا ویډیو دې وګوري چې په کوم چینل یې ګوري او څنګه یې ګوري هغه دې راواړی ودې ګوري غوږ دې ورته کېږدي چې آیا عمران خان دا خبرې کړي که نه یو هندو چې غیر مذهبه دی او کافر به کې بالکل دا ویلی شي الله قرآن کې وایي چې دا دسې دي دا دسې دي دا دسې دي او یو چوان دی که څه بلی دی ترجمان د پنجاب هغه صرف دا ویلي چې دا د هندوانو کمیونټي چې دا خلک یې چې دی دا داسې خلک دی قاعده خبره یې کړې وه هغه یې په دې سملۍ نه مات کړو او د وزارت نه په مات کړو او نن دې ته د صحابه وو د پیغمبر ګستاخي کې او مطلب د دې پخان دي بیا ولولما چې دي بعضې د هغه چمچي چې دي او مذهبي امور وزیر چې دی هغه وایي چې مطلب دی دا قولن یې ویلي وقیدې دا نه ده دا قولن ګستاخ دی دا قولن مطلب د ایمان نه خلاص دی یو عملن یو قولن تاسو وایي زما زړه کې دا خیال و زه به د کفر خبرې کوم مقصد یې دا دی چې صحابه وو باره کې د هغه دا خیال نه دی چې دا لوټماران دي خو په خوله دي خولې وایي نو مال چې په خولې وایي او په پړه کې وایي دا یو شی دی دا یو رنګونه انګار دی نو زه تاسو ته سوال کوم چې د دې ډلې نه ځان وساتئ دا د یهودو او مطلب دا دی د ډیرو غټو ځینونو نه دا شعر روان دی او ډیر زر به نور په مزه مزه ښکاره شي او د هغې نه باوجود مطلب دا دی دې خلکو سطلل په لاره دوی له اوټ ورکول یا یې مشر ګڼل دویم دا د ایمان نه د خلاصي ذریعه ده په دې سوچو کې نمبر ون دا خبره په دې ځای خلاصه شوله دویمه خبره دا ده چې موږ او د الیکشن دپاره ډېر خلک ولاړ دي او ډېرې خبرې کېږي دې ساګي څه زما د ډېرې 2001 او 2009 نه دغه ده واسطه ده او زه ډېر دلته راغلی یم او دا ټول علما او دا ټول زه پېژنم د 2013 نه وروسته زه بلال څه ورسیم د 2013 الیکشن کې دلته
زنه راغلی نه میچانه ود غوخته او نه مطلب ما ته پته لګېدله خو شکر الحمدلله د سایګي نه د دوی ښه پوزیشن و د 2013 پورې په سایګي کې هېڅ قسمه کار نه کېدو حالات خراب و د 2013 نه دېخوا په سایګي کې بر او کوس سایګي کې تقریبا موږ د دیرشو پورې سکیمونه اچولي و هغه ټول را روان و تیله ته دا یم چې هغه سکیمونه ولې لیر شو د تېر الیکشن نه مخکې چې کله مطلب د ډي پي تیاره شوله یو سکیم زموږ ګوتې و چې دا دلته دی په مدرسه کې دا سولرایزیشن چې ما ته دا مدرسه ډېره ګرانه ده دا ما د هغه ګټو د وخت نه لیدلې وه او دوی کې یو کیو چې زه به کله راتلم هغه کوي به وتو فقط څه خبرې چې شل کاله کې وتې و که پنځه کاله کې وتې خو بولقۍ به پې تاوېدې نو دې مدرسې له موږ سولر وکړو هغلته کوزه مدرسه ده د جمعیت علما عالمې دی هغه له موږ سولر وکړو او تیرو کلونو کې په اخري کال موږ د سایګي دپاره یو مضبوط سکیمونه واچول چې په هغې کې چینې وې په هغې کې سولرایزیشن و په هغې کې ډګویلې وې او په هغې کې د علماو موږ خیر ساتلې غلام الله مولوی صاحب چې زموږ ملګری دی هغه رضوان الله چې پلار یې جومات اسلامي سکاره دلته ولاړو دا ټولو ته پته ده خو بیا هم موږ د علماو بعضو خیر ساتو موږ چې علما زموږ د سر تاجونه دي او هغوی له مې سکیمونه واچول هغه سکیمونه د الیکشن د بین په وجه وروسته شو د الیکشن پسې متصل په هغې کې هغه درخواست ورکړو یو ځل تیره دا سکیمونه دې نه کېږي دا د دې دا کوآرډینیټ ټیک نه دي هغې نه چې موږ را خلاص کړو دوباره هم ټینډر ولګو یو وزیر رالې سار ټینډر و ماښام یې ختم کړو دې موږ هلته درنه ورکړه په سړک ما دې باران ورېدو جمعي کې خو شکر الحمدلله چې په هغې کې 158 سکیمونه د ټولې مومندې جنسۍ هغه موږ وویستل چې په هغې کې 8 سکیمه د بر او د کوس ساګي دي د هغې باره کې دوو څلور سکیمونه د دې دي څلور د کوس ساګي دي دا موږ دا تا او ته چې دي دا په دې 298 سکیمونه کوم چې تاسو ته زموږ ستاسو سکیمونه چولې په هغې کې دي دا خو زموږ د 15 کالو تقریبا د سولرو سره ډېر شي سکیمه به موږ دلته کړې دا غرنګ دا بجلی وه چې دا د شوکت خان په وجه پاتې شوله نو بیا موږ منصوبه جوړه کړله چې د دویزو یو فیډر موږ وکړو دې شکې دا دغه نشته دا سوچ نشته دی چې تاسو خپل فیډر وکړي یو د چیناري فیډر موږ دا وستنې راوړې په ډاک کې مخکې کړې نیم چیناري راووته او نیم دې طرف نه خلک راووته ساګي ویل ویل موږ ته به تړي چیناري ویل ویل دا چا وتړو د دې نه یو لوی قومي جګړه جوړېدله نو هلال فیصله وکړه ماته ویلې چې دا شی به بند کړو او دسې کار به وکړو چې موږ به د ویزو ته نوی فیډر وکړو د ویزو ته موږ نوی فیډر روان کړو دوی له به ساګي نه بجلی ورکړو د کوس ساګي نه نو په بر ساګي به بجلی لوډ کم شي دا ستنې خښې دي تاسو به لیدلي دا د الیکشن نه مخکې په دې نوي سړک خښې دي دا دا موږ د دې د وجې دا راوستو چې دسې به د ویزو ته هم لاړ شي او دوی دې کوس ساګي له وتلیان ورکړو دوی ته دغه ول دا منصوبې موږ اچولې وې او ان شاء الله چې که چېرته 2018 الیکشن کې موږ دغه نوی راغلی دا عرضي شخص چې کوم موږ څه د توجهاتو د وجو خوړلن کې موږ پوره اخیستی دی خو د هغې په وجه هغې کې لږ اوس د 2018 د 25 جولای نه پس دا موجوده کسان او موجوده حکومت راغلی دی وزیر اعلی یې خپل صدر یې خپل وزیر اعظم یې خپل ګورنر یې خپل او نور هغه خفیه مخلوق یې خپل ټول ارڅه اوسه ولاړ دي او مکمل قوت یې دی په کار ده چې موږ کال کې یو روپۍ کار کړی وی چې دوی د شلو کړی وی چې موږ مطلب ده د لسو کړی وی چې دوی د زرو کړی وی د 25 جولای پروس کال یو شین کتاب راځي هر کال هغې ته ډي پي وی سالانه د مومندې جنسۍ په هغې کې لیکلي چې د ټولې جنسو دومره روپۍ دي او بیا د مومندې جنسۍ دومره روپۍ دي تفصیل زه ځکه وایم ملګري تنګېږم او ټیم هم لږ دی خو تفصیل ځکه دی چې په ساګي کې موږ قومي سیاست کوو قبایلي سیاست هم کوو د وګړي سیاست هم کوو موږ په چغه دلته چاله له شکس راکو که نه او په هوای راکو په دوکۍ راکو په دروغې راکو چې پته ولګېږي چې مطلب دا دی څوک په کارګردګۍ ما دي او څه چل وشو چې دا تپوس دې دا ملګري وکړي ماښام چې څه شو هغه کتاب دغه سالانه کتاب چې راشي نو دې کې د ایجوکیشن د هیل د سین ډبلی دغه رنګ د د ایریګیشن لوکل ګورمنټ چې څومره ادارې کار کوي دې ته پکې خپلې خپلې روپۍ بیا هغه روپۍ د وخت منې د هغې نامینیشن وکړي په هغې سروې وشي هغه منظور شي او هغه ټینډر شي بیا په علاقه کې کېږي په دغه کې ډېر 15 کروڑ اوبو له راځي او دغه رنګ 15 کروڑ سړک له راځي په دې کې څه د یونیسټري جوړېدلې موږ به وختي جوړ کړی دا دوه سکولونه چې غټ جوړ شوم دا د خدای دغه دغه څخه وکړي چې دا غوی جوړ کړل د خپل فنډ نه دا روډ چې دی دا فرنټیر کور موږ له جوړ کړو
دا دا روډ دی دا فرنټیر پور جوړ کو دا دوه سکولونه چې دي دا آرمی والا جوړ کړه او دا اسپیټال چې دی دا موږ سیول جوړ کړی دی دا دلته چې دی امام جات کی الان کې مطلب موږ دغه فیډر وکړو چیناری تم فیډر وکړو او دې ته مطلب دی یو ټرانسفارمر د امام جات منځوري موږ کړی فاصله کې موږ بازی کار مده مالی یو افسر وکړي بیا وروسته تکی شي کله چې موږ دې ته ټرانسفارمر وکړو نو هغوی ویل چې دې ته دا الان راغلی دا د دې د تیره وولټ ټرانسفارمر دی او لیدلی مو دي پکې یو د ناوګۍ لیدلی یو زموږ لیدلی او موږ چې کوم لین دې ته په کار دی هغه ټرانسفارمر ته هغه د هغه د 1,25,000 دی هغه بیا فیصله په دې وکړه چې کاله به دې ته موږ مطلب دی تارونه غټو د ډیم نه تلی راغلی دي صرف کیبل او دغه پیچول غوښتل نو بیا به د هغې نه پس هغه ټرانسفارمر راځي کنډیشن به سازېږي نو سالانه ډی پی راځي په هغې کې د وابدې د هر شي خپلې روپۍ دي 10 ما دي اګونګې بلال اناپویه بلال چې دوی وایي هغه چې کټې په دغې شتنې په ټوپک و هغه د بلال پټوانې شتلي او ویل مطلب دی سولر سیاست دی د ټرانسفارمر سیاست دی د کنځلو سیاست دی او کله بهیې خیراته کاسه ښوده و چې څه د خدای بې عزتۍ وي هغې ښودلې نو موږ ویل زه دوی پی ایچ ڈی کړی دا که خیر هلیکاپټرې به جوړوي جازونه به جوړوي شاهین مزایل به جوړوي مطلب فلانداری سین به رړی نن به په ساګې کې شوله ولاړی مخ ویل اوبه به رامنې کړې دي لاندې کې خو موږ راوختو مخته ساګې دی څه یې پکېلي دي که مطلب دا دی غلنۍ یونیورسټي سازه کړي خپل کلي ته که خپل کلي ته یې فرشه اچولې نوم زه یې منم که مومن د پیر قلانې دې خوا میخ راوړی او ثبوت یې کړو نو والله چې موږ استفا ورکو هغه پسې لاړ شي چلنج دی وته ما وته ویلې دي چې پرېس کلب ته راوځي که پرېس کلب کې نه نو مطلب دا دی په قسم قران یې کې که په قسم قران یې نه په کوم کتاب یې کې را دی خو چې تا څه کړی وی خیا هر شی یو شی د هر شی یو پیسې ونه او طریقې هغه کتاب چې راغلی او سالانه هغه په پاټا په تاریخ کې پیله ځل واپس شو پیله ځل کال تیر شو د هیڅ موانه چول ځکه چې هغوی شل امپیا ما دي ورانو هغوی سره د چا د قام د کوي د لارې د سرک د دې غم نه و صرف د دې غم و سه چې مطلب دی زه به امپیا کېږم او که ته به امپیا کېږې او هغه امپیا او دغه امپیا او د دې ځای نه مطلب چا هغه چا فرمان له ډالۍ وړی چا مطلب اسد قیصر ته ځان خطړی کړو چا علي محمد راوستو بس شل پاټۍ شوي او دا یې ویلې چې موږ د امپیا ټکټ راوړو نورې والله که د قام کار څه کار و او چې څنګه هغه آیمنې کورسۍ ته رسېدلی دی دا غي نه پاسې د امپیاتور څه کار نشته خپل کلی کې ویلي خپل ورونو ته ویلي چې بس په قلار کې نه دا خیری زل دی او دا چانس یې مونږه ګټلې او پیسې پیدا کړې نو هغه کتاب کې واپس لاړې د تاریخ په پاټا کې د ټولو نه پاتې مینې چې مطلب د په تاریخ کې پیل ازل فند واپس شو او مطلب د خپل لغه کتاب چې دی هغه منظور نکو او هغه پاتې شو که چرته دا وکړي چې منظور شوه په موږ نه چې نه دی منظور اخیری کې سیمونه پاتې شوي دي نو د الیکشن د بیند وجې دي چې وروسته موږ د خراب کړي د دوه حکومت صرف دا یو کار یې کړی چې بل ورځ 41 ویلونو ټینډر وو هغه ملتوي کا دا چان مې ټینډر دی هغه ملتوي کا موږ چې کومې چینې کړي دي کې ګوتی وه موږ چې کوم ډیمونه کړي دا وروسته کا او مخکې کا قسم مې دی و چې بل ورځ وزیر اعلی ته یو سیکرټري دی د لوکل ګورنمنت سیکرټري دی هغه نوم دی ظاهر شاه صافی په تقبایي کې اوسېږي که د چا اوسه واسطۍ ورشې د تقبایي د ریل خوا پاټلۍ خوا ته یې کور دی هغه قسم وکړو چې پرون دلته راغلی او راته ژړلي چې زه غر کېږم چې ته دا ټینډر وکړو نو ویل ما ورته وویل چې ظالمه په څه ملتوي کما درې څلور ځله خو پکې تا قاتیر وویستو ما دلتې هغې کې مې ولېږو بېرته پیکي پیل ځلې یې ویلې ویل د ساګي یو کوآرډینېټ دی ساګي خو خو پاس اسمان کې هغه شارۍ وده که نه دغې ته څه شی وایي جي پي ایس څه شی دی او لاندې خو په پابادي دومره ده چې د زورونو ده نو چې هغوی رال وی کتل چې د غلام الله زی هلته دی د نیز دلته دی د خان باچا هلته دی نو هغوی ورته وویللې بېرته یې راپورټ ورکړو چې لاندې په ځمکه خو مطلب خلک ډېر دي او پاس په اسمان کې دغه ستا یو دی هغه شاره نو بس هغوی هغه راپورټ واپس کړو په دې یقین شه چې صرف دې پسې منډې وایي چې مطلب دا دی دا اسکیمونه چې کوم زاړه ترقیتي کارونه شوي دي دا ملتوي کوي نو وروره چې نه کار کړی نه مطلب دی مخکې خدمت دي نه دې کال کې خدمت وکړو نه مطلب تاڼه شته نه مطلب دی جومات شته نه مطلب دا دی د خاندان څه دغه شته نو بیا زه وایم چې هغه سړی چې هغه له اوټ ورکوي هغې کې څه شی نه نه مذهب او اسلام شته مشر یې والله مې دی وایي چې داسې طرف ته روان دی چې سی بیا کوي یو څو چې کاره به د قادیانیت اعلان کوي چې وی نه کې ده پسې پیسې د هغوی دي که وی نه کړو نو دا دی سی بیا کوي خامخا به مته وویل انشاءالله چې څنګه مطلب دا دی ممتاز قادري
او یو مطلب د ایمان او د یقین د ایمان او د مذهب په لحاظ ته وګورئ شاید از ما اوږد لذي پاس پیدا مطلب یې کوم طرف ته روان دی که تاسو وایي نو هغه بلال چې لیله بالغم نه و چې سملی ته لاړللې او هغه سملی زه یم چې دومره مردار ځای دی که نه چې ځان پکې ساتي چې ډېرې غټې مطلب د دی دغه به ځان نه تاوې داسې به پکې ګرځي په الله دې یقین شه چې بلال نیم مولا شوی دی د ډېرو خوښو خلکو نه د هغه عمل چې دی او دغه چې دی د مونچې دی داغه ذکر داغه تلاوت داغه د سترګو حفاظت داغه د پاهاشۍ په ذهن کې نشته دی خلک مولیان لاړ ولا ګیرې بونډۍ کړې او نوی دین یې شروع کړو او بلال الک تللی و نابالغه تللی و بې واده تللی و مولا تیې رالی نو چې مطلب مولا تیې رالی دغه مولا له وټ ورکوي که مولا له یې نه ورکوي کم نس کم پیقیا یې له یې مه ورکوي چې چا له م خوښی تاسو فیصله وکړي Thank you.